که آسمان شین وي او لمر ځلیږي، څه شی به د ساحل په غاړه له میلې کولو غوره وي؟ دې ته د ژوند خوند وایي. موجونو ته ګوره، څه یوه ښکلې منظره. خو پام وي، د ژوند خطر مو پر خپله غاړه دی. مګر د ایک په فکر دا خوند په خطر ارزي. هغه غواړي اوبو ته ودانګي. وا، یوازې ځوانان او ماشومان بې فکره کارونه نه کوي، زاړه هم کله ناکله له دوی سره سیالي کوي. ځکه نو وایي هلته شوت فور تور هایت نیخت، چې معنا یې ده ډېر عمر مو له بې عقلۍ نه ژغوري.